أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الذي أنشاكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون صدقت يا رب العالمين. دی زینا الله رب العزت اوس په دې یو دو آیاتو کې دا خبره کوي. الله فرمای ای وی الله هغه ذات دی چې انشأکم ای خلقکم چې پیدا کړی دی تاسو لره، وجعل لكم السمع واعطاکم او درکړي تاسو لره غوږونه، والابصار او سترګې، والافئده او غوږونه دا زړه. قلیلا ما تشکرون ډېر لږ ستاسو نه شکر وباسي. قل ته ورته ووایه ای پیغمبره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای هغه ذات دی ذراکم چې خواره کړي تاسو لره فی الارض په ځمکه کې، ویلیه تحشرون او دغه الله ته ستاسو راجمع کېدل. لومبي آیات کې الله رب العزت فرمایي قل ته ورته ووایه و پیغمبر انقلاب فخر موجودات سید مرسلین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هو الذي دغه الله رب العزت انشأکم الله هغه ذات دی انشأکم ای خلقکم چې پیدا کړی تاسو لره. چې چاله پیدا کړی دی؟ ما او تاسو لره. دا چا پیدا کړیو؟ الله رب العزت. وجعل لكم السمع واعطاكم الله رب العزت درکړي دي تاسو لره. الله وی تو ورلوه چې الله درکړي تاسو لره السمع وغونه څه شي وغونه چا را کړی دي؟ الله رب العزت. دا اورېدلو طاقت پکې چا چولې دي؟ الله رب العزت. والابصار او څه شي سترګې. لا حول ولا قوة الا بالله. والابصار او سترګې څه شي سترګې. نو په دې سترګو کې د کتلو طاقت چا چولې دي؟ الله رب العزت. ها والافئده او زړونه. دا ټول د سترګې غوږونه دا چری دا د اوریدو غوږونه د اوریدو د بار دي او سترګې د لیدلو د بار دي. او د کشان زړه چری دا مرکز دی د انسان، دا مرکز دی د انسان. دین روحانیت هم پدې کې ځای لري او کفر او شرکیات او بدعات هم پدې کې ځای لري. واستاخ وخت چې ته پکې سره دنه کوي. نو خبره داسې ده چې دا سترګه یا سترګې او دا غوږونه چری دام ذریعہ د علم د څه شي دي؟ ذرایع د علم مختلف دي. حواس خمسه وغیرہ تاسو به ویلي. کله ناکله انسان په جبه باندې جبه سره ټچ کی نو تاسو ته دا پته لګي چې کاکا دا شی خوږ دی او کدا تاریخ ته تا دا پته لګي ک الله رب العزت ته دا سوچت کی دا خاصیت اوچت کی دا خاصیت اوچت کی. نو بیا ډیر خلک وي دا سه باز خلګي چې دا غي دا بیماری الله دې دا صفت اوچت کړي. هغه وي زه په خوږ او پتریخه نه پويګم. پوزه د الله رب العزت پکې طاقت خیره دا پدې دا علم ته حاصلېږي چې دا سیس کی بدبوئی ده او کدی کې څه شي ده خوشبوئی ده. دا چې دا بهترینه تر دی او کدا د لاسو والا دی پويږي په خبره باندې. نو تا ته دا پته پکې لګي دا سمس پرې ده او کنه دا چاته د الټو شربت مربت دی او درې ده. نو تا ته دا پته لګي دک شان دی پوزه کې الله رب العزت دغه طاقت خېدي. نو تاسو ګوره د چانه چې الله رب العزت دغه طاقت غشتي ښا تلکاری ورته کیدا اب بوئی کی خوغه ته پتا نه لګي. ولی الله رب العزت دغه طاقت اوچت کړي. دک شان غوګونه لګه د غوګونو اگر یو کس نه الله رب العزت طاقت اوچت کړي د اوریدو. نو تو ګره داغه غوګونه وي او تو ور سره خوا کې خبره کوي هغه به اوري نه. خلکو یې لګوي کم سړی دي چې دوه پیر خاندینو اسوک ته وي کون دی یو پیر غریب خلکو ته وګوري چې لکه خلکو خاندل څه چل خوشه دوباره بیا تاسو کې چې سی وي
نو دا څه شی دی کونه او دکه شان چې دی دا طاقت بیا بل چې دی لامسه قوت لامسه ستا بدن چې دی د ټول کې دا یعنی دا یو قوت په دې کې پروت دی سره چې څه ټچ کېږي وغیره تا ته د یخ او د ګرم او د مختلف دا څیزونه نو دا علم هم تاله دا بدن درکوي دا سرمن درله درکوي وغیره صحیح شو نو دا انسان د پر ذرایع د علم دی نو الله رب العزت هغې نه به طور خاص څیزونه ذکر کړل یو باغی کې غوږونه دي نو غوږونو باندې اوریده کاکا سم کوا اوریده به سم کوا ته په دې باندې د خدای کلام اوري ته په دې باندې سم خبر اوري په سم ماحول کې کینی نو اذا تکرر الكلام تقرر في القلب کله چې د یو خبرې تکرار کیږي بار بار مذاکره کیږي تبلیغ والوی مذاکره کو سکوا مذاکره کو بار بار د یو سی ذکر کیږي نو هغه په زړه کې بیا زمومي په زړه کې سمومیا زمومي زمونږ حضرت شیخ صاحب وای دا ګناه د مجلس وی ته چې څه اثر دی که نور اثر در باندې وشي که نه خو چې د ګناه په مجلس کې کینې نو دومره اثر خو به کم از کم پته وشي چې مخکې د سرګټ بد ګڼه اوس به نه ګاڼې مخکې د چې د شراب بد ګڼل اوس به نه ګاڼې مخکې د چې د ګانه بجانه دا بد ګڼل اوس به نه ګاڼې مخکې د غیبت بد ګڼه اوس به نه ګاڼې نو دا اثر خو کم از کم در باندې وشي که خپله پکې شامل نه شوې نو په ګناه باندې چپ پاتې کېدل هم ګناه ده د بدو سره ناسته هم ګناه ده د بدو مجلس زیاتول هم ګناه ده نو د دې وجې اورېدل چې دي هغه سم کوه دا په غوږونو کې چې د یو څه بل څه ورکړي نو د قیامت د ورځې انتظار بیا کوه زموږ یو مشهور شیخ صاحب د ټوله پیژني شیخ ادریس صاحب هغه وایي یو کس رانه په موټرسایکل وړاندې شو میزان سر به هم خاندل او داسې لاس به یې مخوځي یا ډریور ته مې چې دا کس لیونی دی څه وایي راځي چې لیونی نه دی جي غوږ ته هم وله نه یې کتلي ما ورته چې ولې نو موټرسایکل یې چلوي چې په غوږ کې دغه ورکړی هینډ سپري ورکړی چا سره لګیا دی په موبایل باندې نو بیا خو به چې مخکې شیا شیخ حسن جان شهید رحمه الله فرمایل بیاناتو کې شته وی لاهور کې مې ګاډي چلو روانم ګاډي مې خپل ډرایوینګ مې کو ګاډي مې چلوي زنانه رانه مخکې شوه نو داسې ویښتې بار ریخ کوي لاس یې پکې داسې راخ کو وی ما وی چې ورغه زم سړی یم وی امام ته ګاډي مخکې ښه مې تیز کړي ګیره مې بار روباسي داسې مې په لاس راخ اوس چې دا چا ګیره نه دا غریبانان به څه کوي الله دې خیر کړي نو दिल्ली का राजा मोया कोई रोने वाला नहीं نو خبره داسې ده الله رب العزت فرمایي وجعل لكم السمع وی ګرځولي مې دي ستاسو لره څه غوږونه نو اوس ته وګوره چې د غوږونو ته الله رب العزت چې وایي که نه تذکرم کوي کله نو کله ناکله دا زنانه چې دا ویه لږه پلانکې غوږونه ډکوي او هغه ډېره شیطانه ده یا دې زنانو کې لږ صفت زیات وي نور دا سړي نن سبا څه کم نه دي دا لګیا دي نو خلک له غوږونو کې خبرې ور پلانکې خو دا وي هغه خو دا چلو هغه به غریب خبر هم نه خو ده چې دی نو د پیش نه پشم خان جوړ کړي دا یو کړه هغه یو کړه هېڅ بیسه دوه کسان په خپلو کې ور واچوي نو دا د دې غوږونو کار دی دې کې درته لګیا په غوږونو کې دا خبره راځي چې شابه داسې ده شابه داسې ده دادي او عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ بارک راضی کاکا وی هغه یو پیره په یو صحرا روانو نو په غوږونو کې ګوتې ورکړې او منډې یې کړې تیزې څه یې کړه منډې یې کړې تیزې بیا لږ ودرېدو بیا یې غوږونو کې ګوتې ورکړو تیزه منډه یې ووله تیز لاړه نو یا شاګرد ته تپوس کوي چې صاحب دا ولې هغه په سنتو باندې ډېر زیات حریص و پر سنت پې عمل کو په هره طریقه باندې اگر چې ما تاسو ته ویلو چې هر حدیث سنت دی او که نه دی هر سنت حدیث دی وغیره خبره مې راته کړې وه نو خبره داسې ده وی ما وی شاګرد ته تپوس وکړو چې صاحب دا ولې وی دکه شان یو ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره روانم د حدیث مفهوم بیانوم نو دا شپېلې یا د سورنا د ډول د دې اواز راغی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په غوږونو مبارکو کې ګوتې ورکړې او تیز به لاړ او ما نه تپوس وکړو چې اواز خو شته نه بیا یې غوږونو کې ګوتې ورکړې او تیزې لاړې اوس د نر زامن وی دا د روح غذا ده دا د څه غذا ده ګانا اور یا لګوي دا د روح غذا ده نو ما ورته یاو که نه علماو کتاب لیکلی یو عالم اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان
یو چې د خدای ملګری دی یو د شیطان ملګری دی نو یو روحاني روح دی روح ټول دا کلی روح من امر ربي خدای یو تعلق چې د الله رب العزت سره د تعلق خپل مضبوط کړی دی او بل چې خپل ځان خادمه ګرځولې دی پاغي باندې یو سبل سګن بالا ورچولې دي نو دا غي تعلق د چا سره دی د شیطان سره دی نو بس داغه د پر دا غذا ده او چې کوم د الله سره تعلق دی نو دای د پر غذا هو الله رب العزت وی قران پاک ته څه شي دی قران پاک ته کله چې د قران پاک تلاوت کیږي نو په دې باندې وخته زیګ زیګ شي دا بدن دای زیګ زیګ شي وخته په ودرېږي زړونه ویریږي د مؤمن صفت خو الله دا بیان الله دې را نصیب کی ښا الله دې را نصیب کی نو وجعل لكم السمع غرزولي دي تاسو لره وګونه ولا بصوار او سترګي سشي دل غرزولي دي سترګي نو د دې وجه حدیث کې راځي د دوه جهانونو سردار فخر موجودات سید الانبیاء والمرسلین باعث تخلیق کل کائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی الله رب العزت فرمای چې دا نظر چې دی دا څه شي دی دا زهرجن غشي دی د چانه د شیطان د غشونه چې څوک پریک دی زما د یاري او د دې په بدله کې به ایمان ورکم او داسې ایمان به ورکم چې دا غي حلاوت او میټاس به دې په زړه کې محسوس کی حضرت مفتی صاحب مفتی شبیر رحمه الله هم په معرفت القرآن کې د حدیث را نقل کړی دی نو سوي وې داسې ایمان به ورکم چې د نظر د حفاظت وکړو او زموږ علما د تصوف وې کاکا وې د هر څه لپاره جړل چې د ځړه کې چړې مومي دا یو څه بل څه مجدد الفسانی شیخ احمد سرهندی رحمه الله فرمایي وې سترګې لیدل کوي څه کوي سترګې لیدل کوي زړه به سوچ کوي او خاص اندامونه چې کوم دي شرمګاه هغه د دې لپاره تیاری نیسي هغه څه کوي تیاری نیسي د دې وجه مجدد الفسانی رحمه الله فرمایي سترګې غوږونه لاسونه او خاص اندامونه او جبه د دې چې مالا څوک ذمہواری راکړي چې زبر سو کما زبر د دې حفاظت کوم نو هغه فرمایي چې زدلا دا وېما چې بای دې بخده پاک چې دې خپل دله بخده خپل معرفت ور کوي او کور نه کی نو دې بیا وای چې راشه تا خو اسوي او مجدد وړو کې سړی نه د علماء نه بیا تاسو کې او کنيسه نه تاریخ کتا سو چرته کتلی دا فیسبوک تاریخ نه او ټته ګډوډي نو بیا الله رب العزت فرمایي چې سترګې نو د دې وجه د نظر حفاظت دا لازمي دي مؤمنانو سړو ته الله رب العزت فرمایي چې تاسو خپل نظرونه ښکته ساتئ دا نظر حفاظت نو لومبني نظر ماپ ته نو د لومبني نظر ماپ مطلب دا نه دی کاکا چې بلار او په سړک څوک روان دي یا په مارکیټ کې ته روانې او په چا د نظر ولګېدو نو نظر دې چې هغه د خخ کو او ته چړم به خو ماپ ته ګوره بس ګنټه ګوره 2 غنټې نه د دې دا مطلب نه دی سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې مطلب دا دی ک په ناخطا کې د نظر ولګید نو دا ماپ دی پس کې ک په ناخطا کې د نظر ولګید دا ماپ دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل د کشر صحابي دا هغه مخړی بل طرف ته نو د دې وجه د نظر حفاظت دا لازمي دي علما لیکي د نظر علما د تصوف وای ک چرته د نظر د حفاظت شو نو استاد زړه چې دا په سکون او آرام وي د ډیرو ګناهونو نه بوي ته بچ دا ولله یو لار ده غټه دا سبب دي د اسبابونو یو نو د دې وجه د نظر حفاظت دا لازمي دي الله دې را توفیق راکړي نو په دې کې مشرانه مقتدی ګوري ک شرانه مقتدی په غټه سطح بیا نو د حفاظت وکول الله دې را آسان کړي وجعل لكم السمع والابصار صحیح شو او دک شان والافئده او زړه الله رب العزت د لزړه ګرځولې دی الله وی الله د درکړي سره زړونو لرا نو کاکا واست د خیالو کا چې دا زړه چې دا مرکز د انسان دی د دواړو جهانونو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې دا وی په بدن کې یو ټوکړه دا څه شي دی په بدن کې د غوخي یو ټوکړه دا کله چې دا ټوکړه دا ټیک شي کله دا ټوکړه
ټیک شي نو دا ټول بدن ټیک کیږي او کله چې دې کې فساد او بګاړ راشي نو په دې ټول بدن کې راځي الا وهي القلب اے کاکا اور د سواړیانو مسلمانا اے اورا خبردار هغه څه شي دی هغه زړه دی ښا نو په دې زړه باندې خواري پکار ده ځکه بابا عبدالرحمن وای ته چې دومره لوی ملما وکور ته بیایي اول غول دې صفا کړه د خشاکو ته چې لا اله الا الله کور ته بوزې ته چې څه بوزې لا اله الا الله د زړه دې تل ته کوزې نو اول غول دې صفا کړه د خشاکو اول د نظر د حفاظت ته وکړه د زړه نه دا ګن بلا وباسا نو ته وګوره چې بیا د لا اله الا الله څه کوي ښا د دې وجې شاعر وایي وی چومې گویم مسلمانم بلرزم که دانم مشکلات لا اله را علامه اقبال وای الګه چې زه وایم چې الګه چومې گویم کې مسلمانم بلرزم چې زه مسلمانم نو لرزرا باندې راشي چې الګه لا اله الا الله لرم او د مشکلاتو حل چانه غواړم د بل چانه غواړم نو سبقو د دې وجې دا تا ته چې وای چې لا اله الا الله زر پیری وایا 1500 پیری وایا الا الله ل چې دې زور ورکنو دا هم د دد کې د پاره دی کاکا چې ستاده دې زړه صفایو شي ښا ستاده دې زړه صفایو شي دکه شان هر څوک چې لګیا دی تا ته سوکوي کینه و باسا نو مرکز زړه دی بغض و باسا مرکز څه شي دی زړه دی الګه بیا د ذهن هم د عقل خصوصي تعلق ته ورسره مرکز اسد ځان لکی سره خصوصي تعلق ته ورسره هغه الګه ته الله رب العزت فرمایي چې الګه د غزړه می درکړې دي نو چې الله خصوصي ته ور ذکر کړي نو څه خو وای کنه څه خو وای بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه سم شو نو هر څه سم دي نو د دې وجه د دین د یوې شعبه کې ورتچ شه یوې کې لګیا شه د اخلاص مرکز هم دغه دی تبلیغ کې لګیا الله دې توفیق راکړي مولانا الیاس رحمه الله لوی ابانی د موجوده تبلیغی جماعت د موجوده تبلیغی جماعت باندې خو سره د چشتی لوی شیخ وګوره تاریخ کاکا د میوات مرکز کې اخره کې داغه نه تشکیلونه پاتې شو خو ذکر جهری اخره پورې نه دی پریخي شیخ زکریا رحمه الله لوی لومبانی د شیخ الحدیث لقب ورته ملو شوی دی لوی شخصیت په برصغیر پاک بلکې عالمی سطح باندې خو تو ګوره د چشتی څنګه چې فضائل اعمال لیکلي دي څنګه چې د فضائل صدقات لیکلي د کشانه د احادیث د کتابونو کاکا شرح لیکلي دي اوس ته الله موږ له توفیق راکړي چې د خپل کشرانو لا د علم لارو خو چې هغه څنګه فضائل اعمال اوس ته کیسه دا روانه دوی فضائل اعمال نشم ویلي پښتو نشم ویلي چې تی ویلې نشي پښتو و پزان کې راولې څه نو بیا چې الله دې توفیق راکړي چې بیا کم از کم دغه شروع دغه مطالعه کولی شو چې فضائل اعمال بلوستو شو چې دغه ته مرسو الله دې توفیق راکړي بیا ته وګوره د کشنغه د چشتی د صاحبانو تاریخ هم لیکي نو ورسره د باطن صفایم ضروری ده د کشان یو کس په تصوف کې لګیدلی نو دی بدانوي چې زه د واه علامه يم علامه الدهر والقهر يم زه دایم یم دی بم دا وی چې وای دا نور شعبې د دین دی کې د الله د خدمت توفیق راکړي دی کې بلګیای د وس مطابق خدمت وکړي د کشان یو کس په جهاد فی سبیل الله کې لګیدلی دی هغه بم د نور خیال ساتي دا بنوي چې आवाज زیم دکه شان څوک په درس او تدریس کړي نو دا بنوي چې دا نور څوک په خطابت مختلفې کیسې دي نو باغې کې لګیا دی خدا کله چې د زړه صفایو شي او زمونږ زړونو کې صفایي لګا ګرانه ده نو الله دې توفیق راکړي د دې لپاره به کوشش کوو چې کوشش دې نه کړی نو هیڅ هم نه کیږي ولا بصاره والافئده او د کشان زړونه قلیلا ما تشکرون خو ډیر لږ تاسو نه شکر وباسي نو کاکا شکر څه ته ویل شي چې په زړه باندې ته د چا نعمت ومني او په اندامونو باندې د هغې اثرات راښکاره شي ته چې دې سجده وکړي رکو کې قیامو کې موږ ته پته ولګي دا څه خو به ته وایې الګه ګیره پرېږدوي زړه مې صفا دی الګه مونځ وکړه زړه صفا پکار دی زړه ستا د خدای سره پاک نه دی د بنده سره به دې څه پاک شي زړه صفا دا څه ګپ دی او بعضې پکې وي په ډومبي سب کې مونځ نه کېږي نو مرده سواړیان د مردان نه راواله تر میرې هغه سره پورې په دې جوماتونو وګرځه که د یو سب نه د نن سبا زیات میلو که خو ډېره ګرانه ده هغه یو سب یو پایې کې مونځ نه کېږي نو کېږي پسه کې
وی زړه پاک پکار دی خلکو سره نو الله دې معافي وکړي ښه داسې مه وایه موږ ټول چې دی نو ګناهګار یو سو داغ مت کہو سب داغدار ہے بے داغ بس وہی ہے جو پروردگار ہے نو خبره داسې ده الله دې زموږ اصلاح وکړي نو شکر به وباسو ښه شکر صرف دا نه دی چې په خوله باندې وی ښه په خوله خندا په زړه کې ټک د پاسه برګې مسلمانه ولې یا په خوله لا اله په زړه کې ټک د پاسه برګې مسلمانه ولې په خوله یو څه په ژبه یو څه خلکو سره یو څه زړه کې دې ورته دښمن دی چې لکه خیر کو خدای پاک در باندې وس راکړه بیا به خبرې کوو نه داسې نه قلیلا ما تشکرون د الله شکر وباسه او حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کم بنده هغه د بنده شکر نه ادا کوي بنده ورسره ښېګړه وکړله به د بنده شکر نه ادا کوي نو دې د خدای شکر نه ادا کوي ښه نو دا ناشکري به د ځان نه وباسو ښه او شکر څه شی دی چې الله دپاره د مونځ شروع کړو وایي مونځ شروع کړو ابتدایي د مونځ نه ابتدا د مونځ نه د موږ مونځ نه کوو او که کوو نو هسې ځان خلاصې کوو الله دې راله توفیق راکړي بیا نور عبادات دي ښه او د مونځ د صحیح کولو به هم کوشش کوم بیا الله رب العزت فرمای قل ورتوایا و پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هو الذی دغ الله تعالی هغه ذات دی زراکم چې خوار کړي تاسو لرا فی الارض پزمکه کې نو مو تعالی چا خوار کړي دی الله رب العزت و الیه تحشرون او دغه الله تاسو راجمه کې دی راجمه کې چاته دی الله رب العزت دا قل ورتوایا او پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هو الذی خدای هغه ذات انشأکم چې پیدا کړی تاسو لرا وجعل وغرزول دی لكم تاسو لرا السمع وغنا والابصار او سترګي والافئده او زړونه قلیلا ما تشکرون بس لک تاسو نه شکر ادا کوي قل ورتوایا او پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هو الذی والذی خدای هغه ذات دی زراکم چې خوار کړي تاسو لرا په ارض بزمکه کې و الیه تحشرون او دغه الله رب العزت تاسو را جمع کیدلی نو چې الله ته ورزو چې په داسې حالت کې ورشو چې الله رانه خوشاله خدای پاک ترانه